سلامونه درنو لیدونکو زده کوونکو الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ به وي. راځم بیا هم د اکسل درسونو ته. په تیر درس کې ما د اکسل فنکشنو باندې خبرې کړې وي، البته د ډیټ اینډ ټایم په فنکشنو باندې. راځو نن پاتې کوم چې مهم او ضروري اړین فنکشنونه پاتې ونن په هغو خبرې کوم. مخکې له دې چې د فنکشنو ته ورشم له تاسو نه یوه غوښتنه لرم، هغه هم ستاسو د مهربانۍ له مخې کولی شئ زموږ ویډیو وي، زموږ یوټیوب چینل ادرس، زموږ د فیسبوک ادرس تر نورو ورسوئ. فعلا لپاره موږ شروع پر کمپیوټر کړې ده، هغه چې زما تر وسې پوره د روان یم سره له ډېرو مصروفیتو، خو بیا هم کوښښ کوم چې دا لړۍ پای ته ورسوم او تاسو ته هغه ویډیوګانې ثبت کړم. خو فقط غوښتنه دا ده چې تاسو دا تر نورو ورسوئ، خپله ترې ګټه پورته کړئ. نور ملګري مو پوهیږئ چې واقعا په وړیا ډول د ښه زده کړې په پښتو ژبه البته په زده کړې په لټه کې دي، نو دا ادرسونه ورته وښیئ. تاسو ته معلومیږي که چیرې مثبت و تاسو ته، که چیرې تاسو واقعا څه ترې زده کړي وي، بیا یې شریک کړئ. یعنې ارزښت به یې تاسو ته پرېږدو چې واقعا د شریکولو تر نورو د رسولو ارزښت لري که نه. دا به تاسو ته د هر څه پرېږدم، ضرور نه ده چې زه تاسو ته ووایم. که چیرې درلوده کولی شي شریک کړي. راځم بیا هم درسونو ته. موږ لرو فنکشن د ټکسټ فنکشن لرو. د ټکسټ فنکشن ډېر ساده او اسانه دی. د ټکسټ فنکشن کار څه دی؟ کار دا دی چې موږ ته وایي returns number of days between two dates. موږ ته ټکسټ راوړي، یعنې که موږ نمبر ورکړي موږ ته ټکسټ راوړي. ګورئ زه ساده تاریخ د نن ورځې اضافه کوم. اوس غواړم چې معلوم کړم نن خو شپږم تاریخ دی، خو ټکس باندې راته تبدیل کړه چې نن څو شنبې ده. شنبې خو په ټکس ښودل کېږي، شنبې، یک شنبې، دوه شنبې، ساترډې، سنډې، منډې، دا ټول په ټکس ښودل کېږي. نو غواړم د دغه تاریخ کې ورځ په ټکس تبدیله کړم. نو ډېر ساده، تاسو به ولیکئ مساوي، ولیکئ ټکسټ، قوس به خلاص کړئ. تاسو ته وایي ولیو. ولیو څه معنی؟ تاریخ دې انتخاب کړه. دا زموږ ولیو ده. کاما فارمټ ټکس څه شی غواړي درته په ټکس تبدیل کړم. اوس ښه دقت وکړئ دې ځای کې. که د ورځ غوښتله چې په ټکس باندې تبدیل کړي نو ته به ډي ولیکې، ډی. که د میاشت غوښتله چې په ټکس باندې درته ولیکي نو ته به ام ولیکې، منث. صحیح شو؟ نو زه ورځ غواړم. خو یو شي ته مو پام وي، زه ورځ غواړم خو څو دانې ډي ما ولیکل؟ 4 دانې. دا چې ولې ما 4 دانې ولیکل زه درته وایم. انټر به بخښنې سره یو شی چې ما نه پاتې شول، دغه ډي او دا تاسو به څه کوئ؟ دا به په کوټیشن کې ولیکئ، کوټیشن. نو موږ ته وایي چې نن شپږم تاریخ دی، په ټکس کې درته واړوم ساترډې ده. ساترډې معنا شنبې ده. همدغه تاریخ به زه چینج کړم. صحیح دی؟ شپږ نه دی، مثال 5م تاریخ دی. نو چې 5م تاریخ ته یې واړم اتومات، البته دا 5م تاریخ نه شو، 5مه میاشت شوه، زه به دغه چینج کړم. دا به زه 5م ته چینج کړم، وایي په 5م تاریخ فرایډې وه، جمعه وه. صحیح شو؟ نو دا موږ ته ټکس ته تبدیل شو. دا چې ما ولې 4 دانې ډي ولیکل، دا ګورئ زه به په دې ډبل کلیک وکړم، یو ډي به کم کړم، 3 دانې به یې کړم. ما ته فرایډې مکمل رانغی، اف آر آی راغی. او که زه یو بل ډي هم کم کړم بیا ما ته 0.5 راغی، یعنې له ټکس نه واوښته بېرته نمبر ته. نو د دې په خاطر که تاسو غواړئ چې مکمل ټکس راشي، حد اقل باید څو دانې؟ 4. له 4 نه اضافه کوئ بیا کار نه کوي، همدا 4 بس دي، مکمل درته راوړي فرایډې. موږ په دې تاریخ کې ورځ په ټکس باندې واړوله. راځئ میاشت په دې ټکس باندې واړو چې دا کومه میاشت ده. ډېر ساده، هماغسې به یې کار کوي. مساوي ټکس به ولیکئ، قوس به خلاص کړئ، تاریخ به انتخاب کړئ، کاما به ورکړئ، کوټیشن به ورکړئ. په دې کې به 4 دانې ام ولیکئ، کوټیشن به بند کړئ، قوس به بند کړئ، انټر به وکړئ. وایي دا د جون میاشت ده. ګورئ ډېر ساده. که دغه ام زه یو دانه پاک کړم بیا هم موږ ته جون چی راځي؟ GUN راځي، مخفف یې راځي. او که بل یې هم پاک کړم بیا بېرته ما ته هماغه نمبر راوړي، شپږ ښکاري. نو په دغسې حالاتو کې تاسو کولی شئ تاریخ کې مو چې کوم تاریخ دی هغه په ټکس باندې تبدیل کړئ. راځم بل فنکشن ته د ډیز په نامه. ګورئ دا تاریخ نننی دی، زه به نننی تاریخ اضافه کړم. زه به د څو کلونه شاته لاړ شم. مثال ستا د زیږېدو تاریخ به ولیکم چې هر څو دی، زه به اوس یو تاریخ ولیکم. تاریخ به داسې ولیکم چې مثال 2مه میاشت اول تاریخ 2000
کېدای شي ته په 2000 کې پیدا وي. یعنې 2000 نه رانیولې تر 2026 پورې چې نننی تاریخ دی ته په 2000 کې پیدا یې. راځئ پیدا کو ته د څو ورځو یې. صحیح شو؟ په دې تاریخ پیدا فعلا په دې تاریخ کې قرار لري. یو خواته نو ژوند د الله په لاس کې دی، خبر نه لرو. خو تر نن ورځې غواړم معلوم کړم ته د څو ورځو یې. یعنې د دوه تاریخو ترمنځ غواړم ورځې معلومې کړم. ډېر ساده مساوي به ولیکئ days قوس به خلاص کړئ. اول وایي ended. ended معنا یعنې نننی تاریخ انتخاب کړئ. دا زموږ نننی تاریخ دی. کاما start date هغه چې ته پیدا شوی وي هغه تاریخ انتخاب کړئ. دا به انتخاب کې قوس په بند کې انټر به یې کې ته د 9622 ورځو یې. یعنې تا ټول عمر څو ورځو دی؟ 9622 ورځو. خورا ډېر عمر دی. الله دې باقي عمر زموږ نیک عمر کې چې حد اقل نورو ته مو ګټه ورسېږي. نو د دا دوه تاریخو ترمنځ دا د ورځو فرق شو. راځو یو بل فنکشن هم لرو days 360. دا هم همدغه کار کوي کوم چې دا days دا کار وکړ. فرق به هم درته ووایم. ولیکئ days 360 قوس خلاص. خو دا ځل بیا څه وایي؟ start date شروع تاریخ کاما ختم تاریخ قوس بند انټر. له دې فنکشن په اساس ته د 9415 ورځې کمې شوې. ولې؟ موږ البته په تاریخو کې په بعض محاسباتو کې کال چې کله حسابېږي یو د 365 ورځو نه حسابېږي یو د 360 نه. خو په اکثریتو کې د 365 نه حسابېږي. نو دغه days چې تاسو کاروئ دا تاسو ته ورځې د 365 نه کوي. یعنې یو کال 365 ورځې کېږي. خو که دا فنکشن تاسو کار کوي days 360 معلومه ده 360 دی پکې. نو د دې فنکشن حساب د 360 ورځو نه کېږي. نو ځکه د دې ورځې هم کمې شوې څو شوې 9400 او دا 9600. دا یې فرق دی. هغه نظر محاسبې ته چې تاسو غواړئ د کومو ورځو په اساس محاسبه وکړئ. اوس راځم تر ټولو مهم فنکشن ته. هغه د DATEDIF فنکشن دی. دا فنکشن کله چې په اکثریت اکسل پروګرامو کې تاسو لیکئ تاسو ته نه سجست کوي. یعنې په فنکشنو لیست کې تر اوسه نه دی راغلی خو کار کوي. دا نه پوهېږم چې اپډیټ شوی نه دی که څنګه. خو دا فنکشن کار کوي. اما چې کله تاسو دا فنکشن لیکئ د فنکشنو په لیست کې نه راځي درته ځکه ډېر مهم دی. ما راغوستی دی. تاسو خو ورځ معلومه کړله چې له دغه تاریخه تر دغه تاریخه څو ورځې کې دي دومره ورځې کې. تاسو د څو ورځو وایي. اوس راځئ دا معلوم کړو چې ته د څو میاشتو یې. راځئ دا معلوم کړو ته د څو کلو یې. هم غواړم ورځ معلوم کړم هم غواړم میاشت معلوم کړم هم غواړم کال معلوم کړم. نو دې لپاره چې ته دا درې واړه معلوم کړې نو دغه DATEDIF فنکشن کفایت کوي. څه رقم؟ راځئ چې کار وکړو. مساوي به ولیکئ date به ولیکئ diff به ولیکئ. ګوره زه چې ومې لیکه دلته ماته نه سجست کوي. فنکشن نه راځي بیخي خو صحیح دی. قوس به خلاص کړي. څه به وکړي؟ تاریخ د شروع به انتخاب کړي. کاما به ولیکي. تاریخ به د ختم انتخاب کړي. صحیح شو؟ بیا به کاما ورکړي. اوس غواړي څه شی درته ورځ معلومه کړي. ښایي داسې کار به وکړي چې په کوټیشن کې به یو دانه ډي ولیکي. کوټیشن به بیرته بند کړي. قوس به بیرته بند کړي. انټر به یې کړي. هماغه وخت چې ما در راوویسته ته د 9622 ورځو وې په دې ته فنکشن کې هم راووته چې ته د څو ورځو یې د 9622 ورځو یې. صحیح شو؟ یعنې دا د څو ورځو نه تاسو ته حسابوي د 365 ورځو نه حسابوي. دا صحیح شو. دا د ورځې شو. ته د څو ورځو یې دلته به ولیکم د دومره ورځو یې. راځئ میاشت معلوم کړو ته د څو میاشتو یې. ښایي دې لپاره مساوي DATEDIF به ولیکئ قوس خلاص. شروع تاریخ کاما د ختم تاریخ کاما کوټیشن کې به ولیکئ M یو دانه او کوټیشن قوس بند انټر. ته د څو میاشتو یې؟ د 314 میاشتو یې. ستا ټول عمر څو دی؟ 314. راځئ چې کال معلوم کړو. ته څو کلن یې؟ معلوم دار ده چې 2026 کلن یم. خو راځئ چې دلته د فنکشن له لارې معلوم کړو. نو ولیکو DATEDIF قوس خلاص شروع کاما ختم کاما کوټیشن کې وای ولیکه کوټیشن بند که قوس بند که انټر یې که. ته د څو کلو یې؟ د 26 کلو یې. اوس که چیرې تاریخ چینجېږي مثال تاریخ څنګه چینجېږي؟ دا 2022 کېږي. اتومات محاسبې ټولې چینجېږي. ته 22 کلن کېږي د 328 میاشتو کېږي د 9900 ورځو کېږي. نور فنکشن همیشه کار کوي فقط اپډیټ وي.
تر ټولو مهم او اړین فنکشن چې څنګه تاسو د دوه تاریخونو ترمنځ د ورځو توپیر، د میاشتو توپیر او د کال توپیر معلوم کړئ. اوس نو تاسو قضاوت وکړئ چې آیا دا مهم و که نه و. که چیرې نور داسې فنکشن تاسو پیژنئ چې دا کار مخته وړي، کولی شئ هغه موږ ته کومنټ کړئ، موږ به هم پرې خبر شو او ستاسو به هم یو اضافي معلومات چې موږ سره یې شریکوئ. دا و د نن ورځې درس. تر بیا الله